پکلا رمانی غلی دعا کا پڑ دعا کول پکار سورہ اعراف آیت نمبر 55 کی باقی کے پزور دعا کے او خلق پہ آمین ہوئی نو دا دعا ہم ثابت تا او دی دعا کول ہم نغرے اس کے لگا ٹخارے پچ گئے گا نا ٹک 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 جمعات گیٹ میں خطب راشی آتا با ٹک ٹک شروع لری کوئے گا نو دعا اللہ رب العزت دی دعا قبول کونو والا دعا اللہ پاک قبلی سوک دے اللہ پاک نے دعا کئی تو کتب کلان دعا کئی ہم اللہ پاک اوری کپزور کئی ہم اللہ پاک اوری یو صحابی راگے دکری نراہ آغا صحابی چکم کلی نبراغ اغتب ویرے کے دو دیہاتی آرابی لکہ اس مغوائے کو نا دا کلیوان لے کلی نراغ لے اردو کی عورتوئی دیہاتی او پاربائی کی عورتوئی عرابی وی دا عرابی لے وی کلی نراغ لے دا کلی خلق چکمی دا دیر سادگان خلق سپینیتی می منافقم دیری دیر سخت منافقی ولچہ اللہ پاک بخفل فرمائی قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا دا کلمان راغن لی چمنگ ایمان راوڑے دے لیکن دی ایمان ندر آوڑے دا سے زان مسلمانان خیارہ کئی لیکن ایمان تک نشت منافق دیری بیا اللہ پاک فرمائی العرب اشد کفرا و نفاقا کلیوالا خلق پدی کی کفرم دیر مضبوطی نفاق پکم دیر مضبوطی دیر سخت بس خار والا خلق چکمی کنا خار والا خلق بخبل قانون کی آغی منافق توب تا دمر سے خیال بیال نہیں خلق و غیبت تیم دمر خیال نہیں او دکلی والا کو خاص کر جدا سرزی شروع شی او مور بل کی او انگیٹای مخی تناسی بیا خو رازہ کتو دی بیا خو پکری کی دی چاہ خیر نہیں ہر چاہ خبری کر شورون والا آخر دا غیبتو نہیں او تشی چرے مشر آغا دی معشومان و مخ کی غیبتو نہ کئی او بدوئی نا کشران با مشران بیا سی عزتو کیا سب والا آدم و سب والا احترام دا سلسلہ چلی گی او دا بوٹے دے پلار چکم دے نو دی زوی پا زڑکی آچائی چی زوی راشی نو آغا بیا دی خپل زوی یعنی دی نوسی پا زڑکی راشی دا مخی تا دا بوٹے چلی گی دی بغض دا دی حسد دا دی کنے دا زنانہ بھئی کنا تاسو با کتری زنانہ با چرتم دی خپل رور دی اولاد یا دی رور بدبینی ویری سو منم چی زنانہ خپل رور بد نہ ہوئی او د خپل روارا او د خوري بد بنه ہوئی لیکن چکلم بد ہوئی گنا د خاون دی رور یا د خاون دی روارا په بد وي بس نه عام شي سره اریان چې خدا دا کافران صرف زما دا رونا زما دی رون دا اولاد دی د دې خو رونه دی د دې خو یاغیم بچی دی یاغي دی کافران نه کاری زما دا وردار ته کافرانو دی داو کړو بس دا یو سلسله چری دا ځان سره زیاته کوي انسان پوریږي دا بل سره زیاته نه کوي څوک چې بد وای کنه دي چا او خاص کر د خاون د رور ته بد وای داغه د اولاد ته بد وای دا تاغي ته بد نه وای د ځان ته بد وای ولی زکا ستا با سبا بچی کی کہ نہ لگی سبا با ستا بچی کی کہ نہ اتمو خپل زامن نہ ودونه کوي بکنه ما کوي زامن نہ ودونه کوي کنه تو زامن نہ چې ودونه کینو د زامن اخذ بم یا داکار کوي ستا بد بو سره وای یا دا زنانه خپکی کی هراوي روندار میں انگور میں خبره نہ مانی زوی میں بس عمل آر نہ دے
دا نه کوي دا نه کوي. چې سړی ورته وایي چې تا خپل زامن ته څه زده کړي هغه راته وښایه، دا د هغه بدل دی تا ته نګد نګد الله دې دنیا کې راکړي. او ډېر خلک دا شان دی چې هغوی وګوري زما بچي نن عادت د خلاف یو غلط خبر د خوی نه راوباسله د دې څه وجه کېدی شي. دا کم چې پړه لیکه خلک ځان ته وایي که نه په دې کې څه خلک ډېر ښایي، هغوی د دې خبرو تحقیق کوي چې زما دې زوی په جمعنې مخکې دا خبره نه وه، نن زما دې زوی په دې جمع دا خبره ولې راله، دا ماشوم دی، دا خبره کوم ځای نه زده کړ. نو هغه چې کوم دی هغه خبرې بیا تحقیق. موږ ټول خپل اعمالو کو هغه اعمال موږ ټول ځان له ضایع کو، تباہ برباد. ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت پر ورځ به الله پاک انسان ته وایي اے انسان ستا خو څه عمل نشته، هیڅ عمل دې نشته. دا انسان به وایي چې اے الله ما خو روجي یخودلی دي، منځونه مې کړي دي، نیک اعمال مې کړي دي، لیکن اریان دائما چې زما په اعمال نامه کې هغه اعمال ورې نشته کاریږي نه. الله رب العزت کو فرمائے چې بالکل تا کړی دي، لیکن وسره سره تا غیبت هم کړی دی، او تا چې څومره نیک اعمال وا غیبت والا پیسې کی تری دي هغه اغست ته دا شان خاري لاس دا کارونه من کو. نو یو دیہاتی راغی په دیہاتیانو کی کلیوالو کی یو صفت دائی دا پک یو صفتی چې خبره کوي پډاګه ښکارا خبره کوي ساده دومره طریقو نه واقف نه کفر او نفاق خپل ځای لیکن خبره ښکارا کوي. نو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به دومره محبت او دومره مینا وا چې داغه به صحیح امتحان. لیکن دا چاره خبره به تاسو نشو کوله، انا خبره به تاسو نشو کوله دا الله رسول نه کنه. کته څه خبره تاسو کې الله حکم نازل شنو بیا یا خو آدار کوي وزکه ودی ډیر زیات احتیاط کو. لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خاطب هر وخت ناس او چې بعد د وسوب کلمات سره راغی کلمات سره نو دی ډېر سخت خوشایدل چې دی اوس پیغمبر علیہ السلام نه خارته پوس کوي، پیغمبر علیہ السلام ورته خبره کوي من به واو خوشایدل. نو یو کلمات سره راغی هغه وی اے دی الله رسولا اے دی الله رسولا الله پاک کار دې زما خبر اوري چې ز په کلار دی هغه نه سوال وکم او زما الله کلری چې ز پچغه باندې چغه باندې بیا دعاګانې کو. دا خبره چې کله دا خبره وکړه پیغمبر علیہ السلام غلی شو، الله پاک وحی راولې غنا وی فرمایل وإذا سالك عبادي چې زما بارکه تانا تپوس کئی زما بندگان فإنی قریب ورتوایا چه زنیز دیما زنیز دیم تدیر نیز دیم چه سنگتا دعا کئی کوا. اللہ پاک فرمائی نحن اقربو الی من حبل الورید من دمر نیز دیو دی انسان تا دی انسان دا شیر رب چرے تا سمر نیز دی فدمانی دا دی جوند دی انسان جوند دی د دین زیات الله پاک فرمایي زدي انسان ته نږدې دومره الله نږدې. نو دا آیات په دې مجمانه بیا نازل شو. هر یو آیات چې کوم نازلېږي دی هغه څه وجه هغه وجه ته ویل کېږي شان نزول. نو د دې آیات شان نزول دار چې دې دیهاتی دا خبره یو غزوه کې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دي روانو غزوه جهاد ته ویل کېږي. جهاد ته چې کله مسلمانان روان شي بیا پدې کې چې کوم دې دوه قسم دي، یو دا غزوه بل دې سیر، دې دوانو کې فرق دی. غزوه هغه ته ویل کېږي چې په هغه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغه جنگ کې په خپل شرکت کړي
هغه جنگ کې پیغمبر علیہ السلام خپل شرکت کړي، هغه ته ویل کېږي غزوه. نو یو صحابي فرمایي چې موږ د غزوې نه واپس را روانو او ګټای وي ورغړ کانی پای باندې موږ خپې خودي او را کوزیدو او موږ په زور وي الله اکبر الله اکبر الله اکبر په زور زور. نو یو صحابي نه هغه وی چې تاسو الله دانم دمر په زور ولیا ولستاسو الله داشن دے ام یو وسما چاغړون دے نعوذ بالله یا قوم استاسو आवाज نه اوري داشن نه دے استاسو الله غدے الحي القيوم هر څه اوري هر څه او هر څه ورته پته ده. نو دانا چې څنګه ته دعا کوي دی الله نه الله پاک ستاسو دعاګانی اوري او قبول کوي. انسان دعا کوي د دعا کولو آداب سره د دعا کولو آداب دار چې ټول رمخ کې ته د الله پاک تعریف وکړه، د الله پاک تعریف بیان کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ورېګا هغه نه بعد بیا دعا کوه. زمون خلک دعا کوي لیکن دعا کولو طریقه ورته نه معلوم، بس لاسونه ډانی کوچت کی اے الله ما وبخي اے الله زما مور خپل بس دا دعا مونږه مور خپل خو لګنه بس دا کوم اے الله ما وبخي اے الله زما مور خپل وبخ. د دین امر کې دی الله پاک تعریف وکړه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ ټول نمکی اے اللہ دا ټولی پاکه استاد پارا دی، اے اللہ دا ټولی خوبیان استاد پارا دی، اے اللہ تا میرا بان بادشاہ، اے اللہ ترحم کون کی، اے اللہ تری قیامت رضی مالکی، اے اللہ چاپ بارکی جتا ہوائی نو آغا دعا قبلائی، اے اللہ تار سکولو آرائی مخی دا اللہ تعریفو. بیا پیغمبر علیہ السلام باندې درود شریف وایي یا مخکې درود شریف وایي بیا د الله پاک تعریف وکړه بیا هغې نه بعد بیا دعا وکړه ای الله ما وبخي زما مور پلار. دا شان طریقه دنیا یو معمولی سړی چې دی د هغه مخې ته چې ته ځې او په هغه باندې یو خبره مناوی نو ټول نه مخکې هغه تعریف کوي حالانکه هغه کې عاشقین ده لکه اوس ته یو ایسه چو مخه تزي هغه باندې د خپل علاقې او مسله حل کوي او کته ډایرک ورشي تور ته چې سچو سیب دا کار کوي مونږ ستای په نوکر ورځه او دوی خبره او چې کوم خیال سره نه ورشي او سچو سم ماشاءالله ته چې هغه د علاقې داسن برابر شو د چې کنټرول شو تعریف ولر هغه بیا و چې هغه دا خو زموږ خدمت ته دا کار ګوره مونږ کوو دا چې کوم ځای کې میمون خدمت ته من کو بس تا ته پته لګي سړی لار تر راغی بیا ورته خبره بیا ستا خبره وي او کته ته ډاری کوی هغه ورته ما سنچریان ته دا کس بار بس دا روانه دي ناشه نو دنیا کې چې پچاما نکار کوي دا تعریف ته وکي استا خبره وي او الله پاک چې دا ټول کائنات پیدا کړی دی او حقیقت کی تعریف لائق هغه الله دی ټول تعریفونه الله دی ته دا تعریف نه کوي او دا غنه دعا کوي دا دعا نه دعا طریقہ الله پاک مونږ ته پدی سورہ فاتحه کې بدا طریقې سره قولنا چې دا سن بته دی الله نه دعا کوي. دعا د قبلېدو د پاره اول شی دارې چې کم خوراک ستاخېټ دي زی چې هغه حلالي حرام نه دا اول شی دا دعا چې تکای چې ستاخېټ د سزي چې حلالي حرام نه او حرام د چې ځان بچ کو دعا کوي هغه دعا به الله پاک ستا قبلای. بل خبره دا چې ته دعا کوي پوره توجه سره کوي چې ستا توجه الله طرف ته ته دعا کوي پوره توجه الله طرف ته پکار. او درېمه طریقه دا
آغا دعاگانی وکئی چھ کم دعاگانی کم کارون استاس و مخی کی کم عقل منی یو شی عقل نمانی و تاغا دعاگانی کئی یا استاری پاڑی لری تاغا دعاگانی کئی انداد دعاگانی کول بگا وسی یو سڑے در تناس تے پاکستان کی پا کراچائی کی باوانی چارے کی او دیو چھے اے اللہ وائٹ ہاؤس دا دی صدر دا بنگلہ چھے دا مال راکی ان دا دی دعا سے تک خونو جوڑی ناس دلتا ہے امریکہ کی وائٹ ہاؤس دی صدر دا محل دی اللہ نا پا دعا کی خوار دا کار مکا دا دعاگانی مکا دعا داؤ کا تپے او کپنے کی کار کے اے اللہ دی سڑی پڑھے کی وہاں چاہا چھ مالا باوانی چاہے کی کوڑ والا سمجھ کے راضی دا شان دعاگانی کا وہ سی او سڑے دے آدھا دعا کی چھے اے اللہ یہ سڑے دے مانا جنہیں جوڑا کی مانا جنہیں جوڑا کی دیو چیزان سا کو دعا کم اللہ نا کم کر اللہ تا سگران نہ دا اللہ تا بالکل سگران نہ دا خدا عادت نہ رکھا دا طریقہ نہ اوس یو خزن الله سپورت دی او چې الله زه خو د خاون نه تر شو مان خاون جوړ مان سره جوړ دا دعاګانې خو نه کول پکا دعا کمی طریقې عادت هي هغه عادت مطابق به دعا کوي ستاسو دعا به الله رب العزت بیا قبولیت په دعا کې په دې طریقو سره راضي چې ستاسو په خیر کې حرام نه حلالي توجه سره دعا کوي عادت مطابق دعا کرے دادری طریقے پکار ستا دعا با اللہ رب العزت بیا قبلی او دعا چی انسان دی اللہ نہ کہ او دا صفات پکی یقیناً دی آغا دعا اللہ رب العزت قبلی او دا شان انسان دے کہ مسلمانی او کہ کافری لیکن دی آغا خیرون اخفل زان بچ کوئے خیرونا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ یمن طرف ترے گو آغت یمن بادشاہت آوارکو آغت اے معاذ اتق دعوت المظلومی فإنہو لیس بینا وبین اللہ حجاب اے معاذ دی مظلوم دی خیرون اخپل زان بچ کوا وری دی آغا او دی اللہ پا میس کی سپردی نہیں بیا اس پردیم نہیں یہاں دی خیرون اخپل زان بچ کوا نو دا با کوشش کوئی چی رچا خیری وانا لائے انسان ہو انسان دے کا مسلمان دے کا کافر دے بلکہ دی انسان نے علاوہ دا زناور چکم دی ردی خیریم نہیں لا اصل بکا اور روایت کس طرح زی چیو بدکارا بدعملا خزا آغا دی سپی دی ابو پا وجمانے اللہ پاک جنت تولی او یو سڑے چاڑے پر ازلار ہو لیکن دی پیشو سر زیادی پا وجہ اللہ جانم تولی دا خود اللہ مخلوق تستا مخلوق نہ دے تب دی سر ظلم زیادی نہ یعنی خوراک سکاک پدی بندول خام خواہ خل دان دی آیا اس پہ دے یا داشن یو زناور دے چی موزی دے تالا تکلیف را کول وانا دے دی آغا مرگ جائز دے اس پہ دے اس پہ تا نقصان نہ رسی او یقیناً اس بھی نقصانی دی آغا مرگ جائز دے لیکن مرگ جائز دے تکلیف اور کول جائز دے دی مرگا تکلیف یو تکلیفی یو خام خواہ وخلی دا بیکار رکھا دا شان بل یو زناور دی چاہتا نقصان دا رسی تو اغا مرکولیش تردیب پوری چی او سرے پا موس کی اولان دے او مار پی حملہ کئی تو دید افزان داغلتا بزرگ و پریزگارو نے جوڑی چی خیر دیرا دیش تک پہ درمان نگوڑے ڈارک پہ رسوارے بدا سنکارو کا چی دا موس دیوس لگ برابر کا ہو دا مار ولی سا ہو دل سے علاج موس خبراؤ کر سے بلکہ دی پوری چستا موس ماتی کیم نہ پدی قطع چردہ کارو
نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ناشان یو خبر نشتی چې پریخي هر خبره مونږ ته کړي او مونږ پدې پوهه کړی. نو الله پاک فرمایي وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي او کله چې تعالی تاسو کې عبادي زما بندگان عني زما ببارکی فإني قريب پس زنزدیم زدعا ورما اجیبو زدعا قبلهم. اللہ پاک فرمائی اجیبو زدعا قبلهم اجیبو زعورم دعوت الدائی دی دعا کول والا دعا اذا دعانی چکل آغا دعا کئی چکل آغا دعا کئی دی آغا دعا زعورم. وست پینزو منظور دی پارا پینزر ٹیم چلے اعلان کی گی پینزر ٹیم دا بانگ بے لکی گی دام یو دعا دا تاسو را بری خیر طرف حی علی الصلاح حی علی الفلاح راشے مسترف تا راشے کامیابی طرف تا راشے مسترف تا راشے کامیابی طرف دا یو دعوت تی دعوت ورکول پکار دی دعوت دی پارا وس اللہ پاک منگلہ اجتماع را کرے کراچی اجتماع اور تو 25 26 27 دسمبر مانی کراچی اجتماع شروع کی راول خدا نا چی زمانگا چکم بزرگان و مشران اللہ پاک کی سلامت ساتھی اس پہ کہ الحمدللہ دی علماء کثرت تے دیر زیاد علماء دی پری مشران کے اس دیر زیاد تے آغی او داغی بزرگان دی مولا الیاس رہی مولا طرفنا آغا ٹیم دا خبر روان دا چلی اجتماع دی مناقض کے دون دیر زمانہ مخ کی دا غیر پارا دعاگانی اہتمام کر چی اللہ دی حفاظت اسا نن آغا دی آغا مولانا الیاس رہی مولا اخلاص تی او دی آغا محبت یا اللہ دی پارا دعاگانی کول چینن دی طول و خلق و اجتماعانی بندی شہیدی گی ریدری دی بریلیانوں منڈا کرلا نوروں و بلم لیکن یو کہ اجتماع پاتے رہا اندی تبلیغانو پاتے داوزم برقرار دا پہ اخلاص مانے کی زمن دی مشرانو اخلاص خولے دی او دا آغا اخلاص برکات دی چنن الحمدللہ پورا پدی دنیا کے بتاتا تبلیغان دیوبندیان او دا خرق ملا کو دیوبند سے مسلک نہ رہے مذہب نہ رہے لیکن بس دی طرف تا منصوب دی چیانا دا دی قبیلے والا خرق دی باقی نو دا سے جدا مذہب نہ رہے زمان مذہب دے اہل سنت والجماعت اہل سنت والجماعت دا زمان نم دے باقی چی کم دے نو سو کم علاقے تا منصوبی سو کم علاقے دا اجتماع چرا روان دا پدی اجتماع کی شرکت وکئی لیکن شرکت آغت نہ دے خوراک تے پارا مکہ تعلیم کی گی تعلیم ٹیم کی تعلیم پسائی کی کہنا ہے بیان کی گی بیان تزان نہ سوائے دمرا خود خبری کئی او دمرا خودی خبری کئی او دمرا تجربونا او دی مثالنا ڈکی خبری کئی چاہ خبر تاسو ماور استاسو پدی غبونو مانی پریوزی انشاءاللہ استاسو زندگی بدل لیکن انسان وہی نہ بدلی کی وجہ دائی آغا تورسی اور مازان کی غیا رومیالون والا خسناس یا ٹوپو والا خسا یا اترون والا خسا یا پدی سرزے موسم کی گرم آلوا ٹھنڈا آلوا مومپلی اور دا شیزونا بیزونا گرم انڈے اور یخی انڈے اور چھے دی خلقو سرناس نادری وزی پدی تیری اور دی اجتماع پر روزو کی چاہتا ہے چھ خدمتو کا بس اگوی بس دی خدمت رات پایا دارا تموئے چھ بیان تکے ہر سکے کوئی بیان رات تموئے اور دینے سر سڑے دا کار مکا بیان تکے نہیں چھ انشاءاللہ تاسو بیان تکے نہیں اور بیان واؤ رہے صحیح طریقے سے رہا انشاءاللہ تاسو جنب اللہ پاک بدل دا دمرا مخلوق کی بدل کرے دے او دے دمرا مخلوق اللہ رب العزت دا دی رحم و کرم او دی مشران پا دعاگانو او دی آغی پا دعوت او پا اخلاص مانی
الله پاک دا ټول نظام بدل کړل نو د 25 دسمبر نه ان شاء الله العزیز د اجتماع شروع کیږي دا غیر تیارې اوس نو کوي اهتمام اور اوس نو کوي الله پاک فرمایي اذا دانی چې کله دعا کول والا دعا کوي زه هغه دعا قبلوم فليستجيبوني پس خامخا غل پکار دا چې معنا دعا کوي وليؤمنوا بي او لازم دی پاغه معنی چې په معنی ایمان راوړي چې په ما ایمان راوړي نو دعا به معنا کوي کنه ایمان ما راوړي دعا به معنا کوي ایمان به ما راوړي او دعاګانې د باباګانو نه کوي دا څه فائدہ نه لري باباګان بزرګان دي شي دي الله دې داغي مغفرت وکړي لیکن دعا با یو دی الله نه کوي لعلهم يرشدون چې دی پسملار شي پسملار بشي یو سره چې په الله ایمان راوړي او دعا الله نه کوي هغه بیا څنګه بیلار کی بیا پسملار الله پاک دې موږ عمل کول توفیق الحمد لله رب العالمين عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته